وابتلوا اليتامى وازنوا امتحانونا كوي تاسو په یتیمانو باندې بالمعاملات په معاملات سره حتى تر دې پورې دا اول شرط دی اذا بلغ النكاح چې ورسیږي دی وقت د نکاح تا بلغ النكاح نکاح نه مراد دی وقت د نکاح دی ته صلاحیت تامه ویلې کېږي دا نکاح وقت په سم معلومیږي دا په احتلام باندې لکه سورې نور کې برازي اون سټایت فإن آنستم نكثرت معلوم کو تاسو منهم د دین رشدن رشد او خيار توبه دا ګور دویم شرط صرف بالغ کېدو باندې مو متمال نه والا کې ګور باز سره دي سي چې د عمر په لحاظ کو بالغي خدا عقل په لحاظ بالغ نه تاسو خیال لګل باز سره دي سي د عمر په لحاظ بالغي خپټ سره او عقل کمزور دی مال برباد دی نه چې عمر په لحاظ هم بالغ دی او عقل هم برابر دی نو اوس ته مال والا کې فدفعون ورحوانك الى يمديت اموالهم خپل مالونه د دوی یعنی بعد البلوغ والرشد اوس الله یو بل خبره کوي چې بعضی خلک را لګيږي د ایمانانو مالونه زر زر خوري که سبب یې ما ته وای کنه چې هغه زمان مال غواړي زما ته په باندې مالې کې خرچې کړي دا دومره خرچې دې باندې ما کوي الله دا کار ما کوي ظلم ما کوي ولا تاكلوها ومخريتا سمالون ديت مانانو اسرافن پي اسراف سرمن بيزايا وبدارن او بحاجتين زرزر اسراف او بدار دي تو ليكيگي چتر او لگيگي ديتي مال اغا ډير خرچ کي بيزايا بلا ضرورت مطلب خپل زوي له پکال کي يوزل سپلاي علي ديتيم لګي دري دري جوړه پکال کي ولي ولادي سچل دلم يوالك په دې چل باندې تاسو مقصد دی چې زول د مال زر زر ختم کوم او اسرافونه کې وګړه لس لس او درې درې او پنځه پنځه جوړې ولکه څه ضرورت دی یتیم مال وساته سبا که ستا بچی یتیمانان پاتې شي او د قشان د چا لاس ته پاتې شي دا لوبه وساته تی برداشت کې تی نه برداشت کې بل څه ولکه دا زول لکه دین هم آیت کرای زی چې وېریږي د بل په بچو نن ته وېریږي چې سبا څنګه په خپل بچو یریږي که زما واړه بچی اطمینان پاتې شي خلک وسه څه ظلمونه وکړي هسې نه چې څوک وسه زیاتی وکړي نو چې نن تا ته پاتې نو تم زیاتی ظلم مه کوه تم د دې نه ځان وساته کړه چې ته ول همدسې خرچې کوې او بل زر زر ول مالونه لګې روزانه پرې سرې کړې خورې سرویس بوټان ولیالې ولې دا کار کوې دا مه کوه ځکه الله فرمایي د دوی مالونه مه خوره بې ځایه بیا جا ته چې بس ضرورت دی وشي نه او غوا لا اخر او ته به ځان لم خوري او دل یې مرګ ولی ان یکبرو د دې یاري نه چې دی وسبار الوی شي او به زمانه پیسې غواړي مال بغواړي ان یکبرو من مخافته کبره د دې یاري نه چې سبب یې راغټ شي مړه ماته بوش پیسې راکنه زب خلکو ته وي چې ولدا ما څنګه ساتل سم می ګوره ته چې شاهزاده پشان می ساتل شاهزاده پشان دې ما ساتل بلکې د سی وساته درمیانه اندازه باندې د خرچو کا سم چې خپل اولاد هغه ساتي او صلی الله فرمایي چې ته د یتیم مال ساتي کنه نو خلک دوه قسمه دي چې څوک د یتیم مال ساتي یو دی مالدار یو دی غریبانان که مالدار دی یتیم د مال نه بيخي ځان له خرچه مال د الله د رضا لپاره ولدا مال وساته مثلا تی ترې تی ماما یا بل نږدې رشتہ دار د یتیم مال پاتې دی کارخانه ده دکانې ده زمیدارۍ ده پټې ده باغې ده د دینی ګرانی ولته کې لګي ها یا د پلان نه مثلا ګړډی پاتې شو ډرې ورانه ولا چلی دنده مند ولا راوړي او ته د هغه نگرانی کې یا کارخانه کې ته منشي باغې کې لګي نگرانی ولا کې کمالدار وي ستا نور آمدن وو او د یتیم د مال نه مال الله د رضا لپاره ولدا مال وساته انکه غریبی نبیت به خرچاله ځان به خپل تنخاله ځکه تا خپل کار شته دی خپل روزګار کینا او د یتیم د پلار چې مال پاتې دی دغه ته نیغ ولاړ حفاظت یې کې څوکیدار ته نو تک په دې کې منشي نو دومره تنخا باندې څنګه چې عام معاشر کې یو منشي تنخاله زیته ونانی یا تر دې کارخانه
منیجر مثلا وګوره نور کارخانو کې منیجر څومره تنخواه لري هغه تم ځان له مقررولی شي ځکه چې ستا بل کار نشته او دلته ته د یتیم د مال حفاظت د دې نه تنخواه او خرچه اخیستی شي بیا چې کله غریب وي ابا اخلي د عرف مطابق غوره د عرف نه به زیاته نه لري چې عام خلک مثلا دا ستا په شان کار چې کوي لس زره تنخواه لري او ته دلته چې کوم دی دیرش زره او څلوېښت زره لري دا دوکه ده بیا دا کار به نه کوي هغه عامه چې کوم عرف کې تنخواه عام خلق اخلي د قشان ته مخستېش د تلجیز اوس دا خبره کوي ومن کان غنی نه غسو چې وی مالدار فلیستعفف نو ځان دی بچو ساتي د مال دی یتیم نه دې در سره یو روپۍ نه ځکه چې مالدار خپل کار روزګار او مال دی خړې راغله نته ګ الله درزا پر دی یتیم د مال حفاظت کو الله با چر درک ها ومن کان فقیر نه غسو چې وی غریب او مال محتاج فقیر دی محتاج بل کار روزګار اشتنه او غریب ځان بن کړي دي یتیم دي مال دا غي نگراني فلي ياكل نو دي ته خوراکو کې بل معروف د عرف مطابق ځکه دي دي مال تربيت کوي او حفاظت کوي بل معروف منه به قدر قيامه عليه په هغه اندازه چې څومره دي نگراني کوي اوس وي چې کله دا یتیم بالغ شو ورشه تورسه ده او مال ور حواله کې نو گواهان په طلب کا سبب بلان جواب ځکه زموږ د معاشره کې د فسادین خلک هم ډیر ته د یتیم څو مره خو کې را لوی به کې به ولا مال مور کې چې داسته مال او دغه د کور او د دکان او چې دا وسواله بس ته نور ته لوی شوي ځل مې شوي خپل وسمباله بعض ظالمان دسی تاب ولا خو حقوق مدا کړی زمکه به متواله کې ارسه نه بعض خلک وته وي ستانه خیر څه خړلې ته ځان نه خبرې مړه ته لا معشوم وي وي دا د چنو یې سره کول ستا پیسې خوړلې او تا نه هغه ځینې ولې او تا نه هغه ځینې ولې او هغه سې ستا په پیسو اخستې او دای اخستې نو چې کله وته مال حواله کوي نو ګواهان پونې سي ای به مخکې چې لانجه سبا ختم شي ټول کاته وته مخې ته کېده چې داره د کاته و دغه ما سره حقونه دا مې ولا ورکړو فاذا دفعتم نو کله چې حواله کوي تاسو الیهم دوی ته اموالهم مالونه د دوی فاشهدوا عليهم نو ګواهان ونې سي په دوی باندې وكفى بالله حسيبا پورا دی الله تعالی حساب کوونکې نور حساب کتاب دا د الله رب العالمین سره دی کتا سه اخو دی پکړی حساب بر سره دی الله للرجال نصيب مما ترك الوالدان والاقربون شپږم حکم حق د میراث ذکر کوي د زنانه او نارینه دیک مقصد دی دفع د ظلم اورت دی جاهلیت والا جاهلیت والا طریقه بداو زنانه ولې په میراث کې سن اور کوله ماشومان ولې سن اور کوله مازور ولې سن اور کوله اغي به دا ویلې چې دا کسان چې بډاګان ولې سن اور کوله وې دوی د قوم نوم نشي ګټلې موږ به په میراث کې ساغه چاله ورکو چې زموږ لپاره جنگ کوي چې جنگ کولې شي که زموږ د قوم نوم ګټي چې قوم نوم ګټي موږ ولې میراث ورکو دا ظلم یو قانوني جوړ کړ الله فرمایينا د نارینه او میسه دا د مور پلار په مال کې نو د زنانو میسه د مور پلار په مال کې لیر رجالی د پاره د نارینو نصیبون برخه د مما د اعمالنا ترک الوالدانی چې پرخی مور پلار ول اقربون خپل خپلوانو نږدې وللنساء یو د پاره د زنانو نصیبون برخه د مما د اعمالنا ترک الوالدانی چې پرخی مور پلار ول اقربون او نږدې خپل خپلوانو لکه بعضی رستو ذکر کیږي اوس دی ول سمات د دې خپل حقونه دی خپل یې دا باور کول کی مما دا مال نه قل منه کله کی د دین او کثر او کډیر وی کمال ډیر دی کله کی خو یې سب ولا ورکه د زنانه او د نارینه خپل خپل یې نصیبا مفروضا دا برخه د مقرر کړی شوی مفروضا من من الله بالوحی دا الله تر طرف نه مقرر د په وحی باندې نذ ذویل فروض د پاره پوره پوره یې مقرر دی وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى وهم حكم ديك دفد د ظلم د کمزور وارثانو وارثان کمزوري پاتش ندا زور ور راولگی گی غیل حق نو ورکه الله وینا دی له حق ورکه تا تزان زور ور کړ دی ابل ته کمزوري افکار او اکثر زم دی پختنو کیم دا چلونه کی دی قبایل کی دی وطنون کی دا شی کی د نیکمال پات دا روستو چې کوم بچی وی دا غي بچی شي دا تربور ولوت چې دا کوم کس
بچی ډیر نه یا کمزوری پر ورولې کې اعتبار کې ودا غزم کمونی سي زوی ګرځا وس ظلم کوي نه د خپل حق ورکم دا خپل وان دي دي حقوق دي نه یتیمانان پاتې دي دا غي حقوق دي دلته به دې سم مطلب دی او اذا حضر القسمه اولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه دې خو مختلف اقوال علماء به دې کې ذکر کړی عبد الله بن عباس رضی الله عنهما او ډیر تابعین نو خدا نقل وی دلته دې آیت کې هغه خلق مراد دي چې په میراث کې حصہ نشته خو چې دا خلق خپل میراث فارج کله دغه تقسیمې کنه مال نو د دې سړي په کې حصہ نشته ستا خپل یا یتیم راغی اسې ناشته ده او تاسو حساب کتاب کوي او په حساب کتاب کې دیو پټه ورسه ده د بل په کې کور ورسه ده د بل په کې دکان ورسه ده د بل په کې نقدي روپیه او لس لکه یا شل لکه یا دیرش لکه ورسه ده ودا غریب سره غل استغفاته ناس نه لای دلم په کله څوار دی کنه دل اسی ورکه لله بالله حق وی نشته دي تاسو دومره دل کل روپو حساب را نیولې دا غریب در تاسو ناس ته نه دل اسی ورکه احسانن ودل ته دام وران اغه خلق چې اغه په میراث کې څه نشته خو په تقسیم د میراث کې حاضر دي نو ودل اسی څه ورکه نو دا امر به د استحباب د پاره دی د وجوب د پاره نه دی نه به آیت منسوخ هم نه دی پدې معنا باندې استحبابا نسدل سوارک دیو جن قطاده رحم الله فرمایي دا حکم په طریقه د استحباب ثابت دی خو اکثر خلکو په دې باندې عمل پرې خېده امام بخاری رحم الله د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه قول نقل کړی دلته چې هي محکمه وليست بمنسوخه دا آیت محکم دی منسوخ نه دی نبی معنا دا شو وإذا حضر القسمة وكرت حاضر شي تقسيم الميراث طول القربى خپلوان واليتامى يتيمانان والمساكين ومسكينان اغه خپلوان يتيمان ومسكينان چې حق یې پکې نشته ده په میراث کې څه نشته واسه استغفال راغله فرزقوهم من اون بیلم خرچ ور کوي د دینه وقولوا لهم قولا معروفا هو اید بی توینا نیکا نیکا وینا مو ته بس دا والی تاسو بس لله فی اللیل درکو دیم قول دا دی چې دا حکم او ابتداء کې واجبو لکه دا قول د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه او د ابو موسی اشعری رضی الله عنه دی او بعضی تابعین چې دا حکم امر کې واجبو چې دی خپلوان ایتمانان مسکینان له باندې پکې سور کول به میراث کې خو چې کله به دا د میراث ایتونه نازل شو نو به دا حکم منسوخ شو په دا معنا باندې به آیت څه دی منسوخ شوی دریم قول بگی داری دا سعید ابن مسیب رحمه اللہ و دا ابن زید وی دیدی مراد دادی و سڑی دی مرگ و لراغی او دا وسیعت پوخ کیوئی لیش زما خپلوان ایتیمانان و مسکینان و دا پارم سا زما پا مال کی ورکی وسیعتو کی داوی ببارک او مناسب وسیعتی در چا دا پاری چی وسیعت کڑی دی دا اغا خلقی چی پا میراس کی ہوئی حق نہیں خود دی وی را دی لم احسان ور سره وکي خیر دی کزه مړ شوم زما مال پاتې شي دی لم ورکم نو غیله وی ورکه په طریقه د استحباب باندې امام قرطبی د توي دام به په طریقه د وجوب منسوخ دی واجب نه دی دا د مال ورکه ول دله خاص استحبابي امر ورکه احسان وند کې دی سلورم قول د سعید بن جبیر رحمه الله دی کده دی حاصل دا غي دی که دینه مراد هغه خلق دي چې په میراث کې حصہ ده وای دا میراث خواره دي وای نه به وای د الیتام او المساکین د عطف التفسیر دي د پاره د اولو القربا خپلوان دي د خپلوان یتیمانان هم دي مسکینان هم پکې دي او حق دي تاسو خود مراد چې تا نه مطالبه وکړي چې شاو موږ له سراکا الته تا پوره حساب لا نه دی کړی مال چې کم دی تقسیمېدو کله مشکلات یې کړل مشکلات دای چې مثلا د سړي باندې چا قرضونه ني د په خلکو قرضونه ني بعضي کاتي دي سي بعضي مالونه تري راغلي داغي کلیرنس سم ني شوه وضاحت نو دا مال تقسيمي کنه بعضي زمکه د دې سي چې داغي چا سره سواده کاټل اپ کې پات نو دا ټولي مسالې د کلیر کړي ني نو تقسيم خو نه کی تقسيم خو به د میراث الګه دا ټولي معاملې به کلیر کی اول به د باندې کوم قرضونه دی به تي ادا کی د دې مړي اغه نه بعد به د باندې کده چا په دغه په چا قرضونه را ټول ک او کنه را ټولې کی به بازي کسان ته پدیم ورسو کې اوس پر چا قرض تا شو ته ځان لرو بس
بعض لوگ کی زمکا بعض لوگ کی دکان چاہتا ہوگا کہ کور بل سے ملاوش دا ٹولی ما ملی چی کلیر کی ان دی کا خوخ لگی پا دیکی چی دیتا لیو ضرورت مند را گئے او پا دی میراز کی حصہ یتیم دے مسکین دے چی زمان خوگورا پا میراز کی حصہ دا مالا سرا کتن تو تاوی چی گورا میراز چی دے مولا پوری حساب کڑے ندے کاتی پا کی دی منز کی استا سمر ضرورت دے چی وقتی ضرورت دا پار درکو نو دلتی ایسی یو پینزہ زرہ لس زرہ شل زرہ دا پا کاری داتی والا ورگی دا تدا وقت اور پا سیوی لکی بیا پا نور باقی حساب کو باقی بدل بے درکو زکر چی لامو حساب ندے کرے نو پا دی مانا بانے بے آیت محکم دے وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أَكَلَ چِ حَاضِرِ شِ تَقْسِيمُ دَ مِيرَاثَ قسمت نمرات دے تقسیم المیراث یا طلب التقسیم دا مطالبی را تقسیم دا پار را شابا مال تقسیم کا خپلوان ولی تام ایتیمانان و مسکینان فرزقوهم منه نو خرچه ورکی دا غینا وقتی خرچه دی ورکی دا والا پا دی ضرورت و چلاو وقولو لهم اوائی دوی تقول معروفا وینا نیکا نیکا وینا دا دا وطا انشاءاللہ ممستا پورا حساب بکو تا دا خپل حساب ملاوی پریشانه که گا وليخش الذین تاکید دی دا ما قبل دا پار او دی که وعز دی و ترغیب دی دا پار دا عمل اللہ فرمائی گورا آغا خلق چې نن اغوی تا پردی تیمانان پاتی دی دوی دی دیر ہوئی ری دی چی گورا چرت تا پردی تیمانان وارسان وانی ظلم ہونے کی دا چکم دی تیم پر شکل کی دا تا وارسان دی و مڑی پاتی دی ولی کبیل فرض اللہ فرمائی تسبا مڑ کے گی استان دا وانو بچی پاتی کے گی نتا پیاری گی کنا پیاری گی آر انسان یاری گی چلکہ زمان دی ماشمان سو سوک زیتے ظلم ہونے کی نو چی سنگ پخپل اولاد یاری گی نو چې نن تا ته د بل اولاد پاتې دی د یتیم په شکل کې نو خیال یې ساته کړه وليخش الذين وديريږي هغه کسان لو ترکو که بالفرض سبا له دوی پرېږدي من خلفهم د خپل ځان نه رستو ذریتا ضعافا بچي کمزوري خافو علیهم نو دوی یریږي په هغوی باندې یریږي به د څه نه من مظالم الناس د ظلمونه د خلکو الله فرمایي وليخش الذين دا خلک دي مو یریږي که نه د څه نه من الظلم علی الورثه والیتام تم د ظلم نہ وئی رگ کنا پوارثان او پیتمانا نو بان ظلم مکو اینا وئی رے زانتے وسا لو ترکو من بالفرض کو سبا دوی پری دی خپل زار نرست کمزوری بچی نو دی پیری کی دخل کو ظلم نہ سو پی ظلم ونگی نو دس دی دوی نن فبل یتیم ظلم نک فلیتق اللہ نو دی یری گد اللہ نہ ولی یقول قولا سدیدا او دی وئی دی وینا حق برابر د شریعت سرا برابر وینا کا حق ویناوگا ان الذين واستخفيف اغا چاہتا چلی اتمانانو معلوم اخری پنا حق طریقو باد ان الذين اقنان اغا کسانی اقلونا موالا لیتاما چی خوری اغوی معلوم دی اتمانانو ظلما پا ظلم سر انما یاکلونا یقنان بی خوری فی بطونیم پا قلو خیٹو کی نارا اور دا جہنم خیٹو کی اور واچول اللہ وسیسلون سعیرا او زر دے اور داخلی کی بدوی اگر گرم اور جہنم تا یوسیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین اس چی دے دلتا اتم حکم دے دیتے لیکی کی تفصیل و حصص المیراث دا میراث چکم اسی دی دا اگر تفصیل کئی اب یاد دلتا چکم دے پا دی آیت کی دا میراث شپگ مسائل لی د میراث د ولادت مسائل چې کوم دی هغه ذکر کیږي اشپاک مسائل او د میراث د اولاد لپاره به درې مسلې ذکر کړي او درې د میراث د مور او پلار او په دې کې اول دا تاکید چې قرض وادا کوي د مړي میراث چې تقسیمیږي او حیثیت یا خسته کیږي دا یې مخکې تاسو قرض ادا کوي دا ذکر کیږي ولی وجہ دار چې پر دې حق دی اسی نه چې بیا پر دې حق تاسو خپل منځ کې تقسیم کړي بیا قرضدار راشي یو ته تی ورک بل ته تی ورک بل لانجه جوړیږي دا ته سر نه اولو بس او بل کې دی مړی چرته یو شرعي وصیت کړي جایز او مړی د خپل مال په درې مېسه کې وصیت کولای شي دین زیات نشي کولای په پر دې مال نه هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زیات دی درې ما اخیری سره ده کړه دینه کم کیو کی خبر نو کای کی کم صحیح وصیت کړي هغه نافذ کړي او باقی مال به تقسیم شي بیا ګوره دا دغه چې کوم دی دا میراث یو د دې د وجې نه چې
پلار مور او دا غرنگ بچی دیو بلنا میراس ہوئی دیتا میراس دا ولادت ہوئی والدینو دا بچونا و دا بچو دا والدینو میراس ہوئی دوی میراس دے دا زوجیت خز خاون دیو بلنا میراس ہوئی درے میراس دے دا اخوت رور دا رور نا دا رور ولی میں انس کی میراس دا چی دے وہ ذکر کی گئی دا ترتیب بان اول چی دے آغا وصیت د والدین او د بچو د یو بلنه میراث د بچو د والدین د یو بلنه دا ذکر یوصیکم الله وصیت پوخ حکم تا یوصیکم الله پوخ حکم در کی تاسو ته الله فی اولادکم په بار د اولاد تاسو کې دلته کې مضاف حاضر نه مان فی اولادکم فی ارث اولادکم په بار د میراث د اولاد تاسو کې تاسو ته الله حکم در کی للذكر اذا فار دنارينا ومثل حظ الانثيين فشانت دبرخ دو زنانه ودا معنا دا د یو زنانه به د سړی په نیمه باندې سالي په میراث او دا غرانګه سړی ود زنانه په ډبل باندې سالي اوس د تاج کم دی باز خلک دا وی یره دی زنانه له د عیسا نیمه ولی ور کړی دا خو نیمه نو په کارو دا عقلی خبرې کوي کنه زنا یې ولې نیمه حصہ ورکړي سړی یې ولې ډبل ورکړي ته ته پویا نه یې کنه جهالت دلاسه ته پویا کنه اصل کې دا سړی چې کوم دی دا زوی پلار مړ شو دی زوی ته دا مال پاتې کیږي نو دې لګې دی د خپل خور په ډبل مال نه او دا د خوارۍ ته موږ ورته خور کور کې قلار تیارې ناشته تیار خوري الحمدلله خو مزیدار په عزت کې ناشته ورته کوي دا زوی خو د پلار سره منډې هم وایي ترډې هم وایي محنت هم کوي کار روزګار کوي مشقتونه ډېرې دي ذمواري ډېرې دي ځکه دلې نیمه حصه سیوا کړې ده بله دا ده زنانه خو شریعت دار طرف نه محفوظه کړې ده دلته چې په پلار په کور کې ده په ده باندې حق دی دې سره میسه ده د خاوند کور کې د هغه سره میسه ده نو په بعضې اوقات کې ورونو سره میسه ده کنه دا خو هر طرف نه محفوظه ده ندی وجه نه ددی په دغه باندې گزاره کیږي بلکې دام ددی لپاره ډیر اده دا ودې حق دی ورکول کیږي فاین کن نساء پس کچرتوی دا اولاد زنانه فوق اثنتین پورته د دواونه اوس دلته بل مسله ذکر کړه مخکې خو سړی مړ شه بچی پاتې نو وی ویل چې ذکر مثل حظ الانثی دا بچی چې پاتې دي د پلار په دی مال کې با د نارینه لپاره چکه مال دې راغي پنیمه وزنانه وته مثلا د دې مثال واوره مثال یې ده چې دوا خويندې دي او یو ورور دې مال ونیمشي نیم مال ودا ورور وایي او نیم مال به دې دوه خويند باندې نیمشي صحیح ده کنه دوه خويند نه به یو ورور جوړه چې حساب کې دوه خويند به یو ورور کې حساب ولا دې څه کې مثلا کچرته سلور خويند دي او دوه ورونه دي دین په ټول سور نه جوړ شي ا دورونه سلور خويند سلور خويند نه سور نه جوړي دورونه نو دورونه باغه کې دوه بدا کې په چار په ټول مال تقسیم کې چې په چار دي تقسیم ک نیم بدا دورونه والی ا دا باقی نیم چې په دابه په چار تقسیم ک ځکه خويند سلور دي کنه په چار تقسیم کنه چې سور سي ټول باقی باندې برابر برابر تقسیم ک اوس دلته یو بل مسله کوي دویم مثلا فاین کن نساء فوق اثنتین سړی مړ شو او په دې کې چې دې د غې نشته ده زامن نشته ده او صرف لونه دي نو کدا دوه وی یا د دوه نه زیات وي نو دې به دو بټه تین مال اخلي فلهن ثلثا ما ترک دو درې میسي وایي دو درې میسي سمانا د دې مړی دا مال چې دې دا به دو بټه تین دا به دې لونه دا ورکړلې شي به دې کې ادا باقی چې کوم دی دا به احادیث کو وضاحت راځي او په احکام کتابونو کې د میراث کتابونو جواب څه به ووري دا غیر وضاحت دا ټیم نه ده هغه چې به پاتې شي به غیر او په حقوق ورکول کی نو په دې آیت کې چې دې ایتونو کې چې دا کوم یې سی بیانېږي دا چې چا یې سی مقرر شي هغه ته ذوی الفروز وي به چې دینه کوم پاتې کیږي هغه به تعصب وي په کوم پاتې شي ته دا دې سمو سکو دا به عصبو له ورکول کیږي کنه او داغي وضاحت او تفصيل په احاديث کې موجود ده او په کتبو د احکامو کې
کچرته دو لونه وی سره د سړی ځامن اشتنه یا د دوه نزه ته وی دې سړی نه مثلا پاتشوی نه هلک روپی مثال دې لونه د وسمر ورکو دو بټه تین کې شپګلا کا کنه دا مال بدری سی کې په دې درې شو کې دو درې مې ورکې دو درې مې من نو چې په تین تقسیم کې هر یو تین د دې سم ده درې مې درې مې حصہ ده تین تیو نو دا درې لکه درې مې حصہ ده دا درې لکه درې مې حصہ ده دا درې لکه دا دو درې مې تر حواله چې شپګلا کې دا به دې دو جن کولا ورکې او کدا جن کې دو نه ډېرې وې دا به تقسیم کې برابر برابر چرڅونه به رسې دي دا به تقسیم شي فلهن نو د دې لپاره ثلث ما ترک دو درې مې سي دي دا غمال نشي دي مړي پرې خي دي کله کله دې سي سړې مړ شي یو لورې ده نو دی یو لور چې پاتې شي د انسان بچي روشتنه نور ځامن نو دا لور به نیم مال لري پلا اوس دې پرې سړې راشو نیم مال وای او ان كانت واحده تنو کچرتوي یو زنانا یو جنیدا پلا رمړ شه فلهن نصف نو دې لپاره نیم مال لې نیم مال ودا وای باقی نیم مسکی اغه به عصبو باندې تقسیمي ولي ابويه لكل واحد منهم السدس اوسې مسله برعکس کړه درې مسلې ذکر کړې درې احکام اوس درې مسلې الټا بچي مړ شو او مور پلار تی میراث لري دا به اوس کې زوی مړ شو مالدار دی مالې پات شو مور پلار یې ژوند دي اوس دا ذکر کړي نو دې کې به صورتونه دي یا چې دا کم سړی مړ کیږي دغه به بچي او یا به نه کوونو سم چل وای مور پلا به سمره ایساری او کنو سمره والی دا اوس بیان ولی ابوایه د پاره د مور او پلا د دی مړی لکل واحد منهما د پاره د ار یو تند د دوړنا سودو سوش پد مې صدا مما دا غمان نا ترکا چې پوری خی دی مړی ان کان له ولد ک چرته د دی مړی د پاره اولاد پدی ځان پې ک سړې مړش الک مور پلا ری ژوند دی پدی دی الک بچیشتا بچی شتا نو پدې کې به دا مور پلار دوانو د پاره بچی کم دیش په ګمې سور کړې شي د دې دا ټول مال وراوالی په چی به تقسیم کړي چې کومه شپه ګمې صدا دا به تی مور پلار لور کړل شي او بیا بچ کم دی ار یو لش پګم ور کړې شي یو لم شپه ګم مور لا او شپه ګم پلار لا دا باقی چې پاتې شو دا چاله د خپل بچو لپاره پاتې شي ځکه بچی دي کنه اولاد دي غریب کې حق دې د پلار په مال کې اوس وی کچرته بچی نشته الک دې خمالي ګټلې دې او بچی نشته اوس بس کې باز الک اندې چې وخت کې مړي شي خډیر مالې ګټلې و ادم ادم نشته بچی نشته اوس دغه ذکر کې فایل لم یکل له کچرته نه دې د پاره ولد نه اولاد و ورثه ابواه او میراث دې دنه صرف د مور پلار الک مړ شو صرف مور پلار یې پاتې بچی نشته فری امه ثلث نو د مور د پاره به درې مې صدا اوسې سړی را شو ځکه ته بچی شته دی نو د مور یې سړی را کنه که شپه مو اوس درې مې شو مال به درې شیش درې مې ست مور ورک باقی پلار ته پاتې کی فاین کان له اخوته فری امه سدس اوس وی ک چرته د پاره نور رونه نه به ګره د مور د پاره شپه مې صدا او د باقی بچاله ورکول کی دا باقی و ټوله د پلار د پاره اکثر علی علم دا قول کوي چې باقی ټول مال د پلار د پاره دی دروند پاره په کیسه نشته دی اباز علی علم وي چې دا سدس باقی درونو د پاره دی په دې کې ندل تعالی اوس فرمایي فاین کان له اخوتن کچرتوی د پاره نورونه فلی امه سدس به د دې د مور د پاره شپه مې صدا دی به مور شپه مې صدا دا کار به کله کېږي د ایسی مونږ ورکو دا به ګوره پس د وصیت د جاری کولو نه او پس د قرض د ادا کولو نه به دا کار کېږي اول به د دې مړي وصیت ته ګوري قرض ته به وګوري هغه کاته خلاصه که بیا ورپسې دا تقسیمونه کوه من بعد وصیت وروسته د جاری کولو د وصیت نه یوسی بیا چې دا مړی وصیت کوي په هغې باندې د میت چې په کوم شي وصیت کړی وو هغه وصیت به جاری کړي او دین یا پس دا کولو د قرض نه قرض به دا شي د دو وصیت به نافذ شي چې کوم شرعي صحیح وصیت بیا به دا ایسې ورکول کې اوس الله فرمایي آباؤکم و ابناؤکم معنا دا ایسې الله رب العالمین مقرر کړلې په خپل حکمت او علم سره
منګ له دا اختیار رانک چپلار له دونه ورکا ورور له دونه ورکا مور له بکی دونه ورکا او بچو له دونه ورکا دې مونږ ته ونه ویل ولی الله فرمای تاسو پته نشته کنه تاسو پلاران تاسو زامن تاسو نه کوئی چې په دې کې تاسو ته کم ډیر نږدې دی په اعتبار د نفع دا پلار دی بچو د پاره ډیر نفع مند دی که دا بچی دی پلار د پاره ډیر نفع والا دی په دې تاسو نه کوئی نو ما د لزکه د لانجی ختمې کړې تاسو به په خپلو کې په دې لانجا وې چیرې دا پلار چې دی دی بچو د پاره ډیر نفع والا دی او کله به مې جننه نه بچی د پلار د پاره ډیر نفع والا دی نو تاسو به لانجی کوئ ځکه الله فرمایي آبا حکم پلاران ستاسو آبنا حکم و زامن ستاسو لا تدرونا تاسو نه پوئیږئ ایهم اقرب لکم چې کوم یو په دې کې ډیر نږدې دی تاسو ته نفع په اعتبار د نفع فریضه من الله دا ایسی مقرر شوي دي د الله له طرفنه ان الله یقینا الله کان علیما حکیما هغه پوه ذات دی حکمتونو والا دی خپل علم او حکمت په بنیاد د ایسی مقرر کړل.